امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي د مدینه منورې یو تاجر ډېر لوی کاروبار کولو، خو د یو ورځ نه بلې ته نقصان او تاوان د مدینه منورې گورنر ته راغی. رونو ګوره یاد ساتئ ښا، زمونږ طبيبان او ډاکټران کوم ځای کې دي؟ ټول وای کوم ځای کې؟ هیڅ وای کوم ځای کې دي؟ مدینه منوره کې ډاکټران دي د روح، قسم دې قبل ځای کې علاج شته، علاج د روح هغه په مدینه منوره کې دی. ورته وی داسې چلو کا، د مدینه منورې گورنر ورته وی داسې چلو کا چې ته چې زما کاروبار نه روانېږي او ورځ نه بلې ته خرابېږي، ستا مور ژوندۍ ده؟ او ته فرمایل او حضرت زما مور ژوندۍ ده. به ورته فرمایل پلار دې ژوندۍ دی؟ وی پلار مې ژوندۍ دی. ورته وی دواړه رضا کا. دی ورته ورغه وی زمانه مور او پلار رضا دی. وی چې مور او پلار درنه رضا دی لاړ شه تبه قافله پر مور نان مامور راولي، تبه مال سره راولي. دې چې کله لاړ مخکې به اصل تاوان کولو نه 200 تاوان عمر پسې وکړلو. واپس چراغه ورته وی اے د مدینه منورې گورنران والله نن خو ډبل تاوان راغی. ورته وی ته دروغ وی ما دروغ نه دی ویلی، ما باندې الزام ملګوا. ورته وی راځه ما سره په اسبان دي سور شاه، مال دې کور او خایا. دې ډار کور تلاړ، چې کور تلاړو پلار ته وی اے زما پلاران د مدینه منورې گورنر را روان دی، کما تا سره څومره بد کړي ما معاف کا، او ما گورنر د مدینه ته دروغ جن کی. ګوره چې و بشرمېګم او پته خو سړی ته لګي چې ما نه مور او پلار خبره همخا پته لګي. او ورته وی ډېره ښه ده. د مدینه منورې گورنر راغی دروازې ته. ورته وی اے ملک بن مروان السلام علیکم ورحمت الله. اے د مدینه منورې پس مکه باندې گورنر زما دی پر رب ذوالجلال قسم وی چې زه د خپل زوی نه ناراضه یم. زوی ته غوسرال پچغي اوجل اے پلارا تا خو ما سره واده وکړل، اوس دلته اقرار بل شانو کو. ورته وی اے بچړیا تا تاسو پته دا خاور د جناب رسول الله د قدمونو خور ده. دی باندې عمر ګرځیدلې ده، دی باندې ابوبکر صدیق ګرځیدلې ده. و بچړیا ما ویل کزه دروغ ما اسنه چې بیګات عمر را پس راشي او راته وی چې زر زر د دې خار نه وزا. و بچیا تاوان دی خپل کار دی، د دې نه بعد دی الله تعالی تاوان نه درکې. خو بچیا په دې اسم کبانی ما ته دروغ ویل بے ادبی وا. ملک بن مروان ورته وی اے بابا بچی ته دعا وغواړه چې رب العالمین ورته دروازې د رزق کولاو کی. پلار لاس پورته کو یا رب العالمین، خدای د مدینه منورې د خور او گردونو په برکت باندې یا الله زما بچی د بند دروازې د رزق کولاو کا. بچی به مخ کی غنم وړل، شام نه به غنم راوړل. خدا سی وخت راغه ورته وی اے بچړیا والله کده شام نه خور را بار کې تا ته الله رب العالمین مدینه تراتلو سره غنم ګرځي. دی وی زلالم کله چې لاړم د شام نه ما سره سلوخان دی، یو کم سلوخان می ټول د غنمو نه را بار کړ، یو خار یو اوخبان دی می د غنمو په شان ته بار د خور واچو. کله چې راغلم سودا می ډېر روان نو د خور والا اوخ می کور تر راوستلو او نور می بازار ته پیش کړل. وی پلار ته می ویل چې اے پلارا ما ستا په خبره باندې عمل کړی دی، اوس به خوري ګوري چې دا خوري دي کسدي چې کله واړول هغه غنم
غنم چې غنم اغي زړ رنگ لرلو او چې کور کې واړول تک سره غنم ته نه جوړ دي. قسم په خدای چې مور او پلار د ته وی کنه چې زبچیا خدای پاک دی ولی قبل کا قسم په خدای خوري بس رزر کیږي. د چا چې مور وفات شي د چا چې پلار وفات شي دا لوی تاوان سره مخامخ شو. الله دې زمونږ استادي د غیبونه امداد او نصرت فرمایي. مور او پلار کې دا کمال دی. مور او پلار لاسونه پورته کی یا رب العالمین خدای زما بچی دی یا الله زما بچی دا یا الله زما انګور دا یا الله زما نوسه دی یا الله زما نوسه دا یا رب العالمین خدای ز سپینګری ما مور وې ز په سر باندې سر مسپین دی یا رب العالمین خدای ته زما د بچو سره د رحم معامله او فرمایا. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی بنی اسرائیلو کی یو سڑے دے چامیش با کله چې ښکار ته لاړو ښکار به برابر وړلو مرګری به وسره لاړ اغوی به تشرات لل دی بخکار وړلو. بل ورځ ورته دا سوچ راغی چې اورېګا نن یو بل کار کوما خمزیدار طعام برابر کو هغه په خپل او خړلو او خپل بچو خپل خزته یوللو. دام صدقه ده خدا سے بیکار طعام برابر کو هغه دی بوډای مور د کې خودلو چې اورېګا سباله بسحالوي سبا د چلاړو پوندو باندې دونه پلې اولګېدل خو یو شی مونږ منتلو چې اخر راتللو یو داسې شی وته لاس تراغه چې د ور باندې ګومان د اوسې کولو او چې کله ور باندې غشه ور خوشو چې اولګېدو هغه سه ورته خدای پښو خې جوړه. د شپې چراله حیران شو مور او پلار ته وی چې قسم په خدای چې څه شوی ماته د خپل نیت لاره رسیدلې دي. هغه ورته بچی خله چې پښو د توراله چې خامہ در باندې وخته نه دي. دا یاد ساتي ګوره د مخکینو خلقو فورن به ته خدای خودل د مور او پلار ډېر لوی عزت او اکرام پکار دی. مور او پلار چې د چا یو وفات وي الله فرمای ګوره کو دواړه وي نو ډېر ښه الله وي. وبالوالدین احسانا د دواړو سره احسان کوا. اما یبلغن عندك الكبر احدهما کدا دواړه بوډاګان شو یا یو د دینه بوډا شو نو تبسکه د دې دواړو سره احدهما یو د دې دواړو نه دی اومنتلو په حالات د بوډاوالي کې نو الله وی چې تب د دې ډېر قدر او اکرام کې سبب تیزی خبرې ورته نه کې تنه پويږي پلارا تنه پويږي مور او پلار ډېر پويږي تنه پويږي داغه مور او سبا نیمش په وستا دریم مېشوا د اوړي سخت ګرمي وا تا باندې تبرال ستا غوګونه خوګیدل تا جړل مور ته د پلار مخ راواړولو چې اے بیبي زبچې د کوټې ته دننه کا هوا ور باندې بدل لګي دې مور بچې کې راواغستلې ته دننه بوتلې ځان نه به خولي او چولي ځان ته په یو لاس پکې والو ته هم د هوا نه ساتلی اسره چې د بچی په غوګونو باندې سینه باندې هوا بدل لګي دا هغه مور وا ثابت شپه به ستالاندې لاس اچولیو. مولانا محمود رحمت اللہ علیہ درس کی فرمائی الجنت تحت اقدام الامہات جنت د قدم جنت د مور او پلار د قدمونو لاندې دی. عبدالرحمن باقی رحمت اللہ علیہ مبارک ناس تے سوچ ور تراغه چې یا رب العالمین زما د استاد خبره نه ده دا د جناب محمد رسول الله خبره ده. مين سره جواب راکې صلی الله علیه و آله وسلم د شپې کور تراغه مور ورته ناسته مور ته وې اګرانی موري انتظام ورته برابر کو د چا چې مور بډای ویخه زما درخواست غوړې دادې چې د ډېر قدر کوي خپې ورته اسې مونږ ته وې نه بچیا زما خپې مکه منډه قسم درته خورم زما مور د 95 کال نه بروا 95 سال نه بروا زما کله رالم ما ول مور د خپې د تزور کوم مور خپو کې څه شی اوسه به تش اډو کې پاتیو نه بچي تخپل ستريس ته مانه الله اکبر. مور او پلار وته نه پری دی خو ګره لاس په لګوا اے قسم په خدای کعبینا 12 عمرې یو قبول شوه حج په یو حج باندې سلور نیم لک روپۍ لګي یو عمره باندې 1,40,000 روپۍ لګي 12 عمرې قبول شوه یو حج قبول شوه
د دې ثواب یو طرف تکا او د بوډا پلار مخ تک توتا او د بوډۍ مور مخ تک توتا والله العظیم چې هغه ثواب تنه سیوا دی دومره لوی اجر دی پکې مور او پلار دا رضا ساتي ورونو خوشاله ساتي مالدار بشي پیسې مخخي دي کنه ټول وای درو مو خوخي مې دي کنه زمان خوخي دي تاسو بسنګ نه خوخي زم ور پس یو قدم دلته او بل سکواټ پورې و پیسې خدار چا خوخي دي دا فتنه ده کنه فتنه خو فتنه ده او فتنه ده ارچا خوخوي ورونو نو کډیر دولت مخخي مور او پلار رضا کوي مور او پلار نه دعا وغواړي کمالدار نشوي او زمړم راشه په قبر باندې راو دسماته وګرځو چې مولا دروغ دی ویلو مور او پلار رضا کوي والله العظیم خزانه بدرته الله کولاو کی